سبق ته شته ویل کنا اوله پور نه اوله پور دی ویل دا دون ډیرو او جی ما دا واس پرې دا درته وی کاکا جی چې دا قاضی اعظم پیچنی قاضی اعظم قاضی اعظم خو دا یو قاضی اعظم نه کوم دا جنات دا جنا بابا جنا بابا دا څنګه سړیو معلومات سره شته دا سړیو چې بس دې مړې ما بس کسبه مې کار کوي خودے خودے تبو برباد مکدا تے سے خبرے کے دا سے مطلب چھو ردی اور جب مڑے مو تصویر میں کار کئی تو ددی سے مقصد چھو مطلب بنے مو تصویر میں کار کئی تصویر کار کئی ہاں سنگ کار کئی بندہ کار کار کئی کر ہر کلا رو بس مخا ہاں نور سے کئی ہر سے دا سنگ چل لے دپے تصویر کی ولی دو نظر دے تصویر کے کمال سٹکن نور یہ پیجن کنا بس ہاں پیجن ہاں نور سے کمالات تھی نور کمالات ته بس دار چې بس مول له خدا پاک ته وبخي ها اول ادي وبخي لا دي وبخي څنګه سړیو سړی خسرو بس سړیو سړی هغه یو قاضی اعظم و چې مول شو چې کوم قاضی اعظم یادوم کړه ته سو کې ا دې یو قاضی اعظم څنګه یادوم کړه ها څنګه قاضی اعظم یادوم او کنه او کنه هغه په حق رسیدلې ده کنه ها نو اسی ادي ګری دي او کنه बस